د ملګرو ملتونو د امنیت په شورا کې روسیې له دې انکار وکړ چې په بریتانیا کې د یو پخوانی روسی جاسوس دا مسموم کېدو له پیښو سره کوم تړاو لري. خو په ملګرو ملتو کې د امریکا سفیر نیکی هیلی وویل چې روسیې پخوا هم همدا ډول ځوابونه ویلي دي. له کریمیا څخه نیولې د اوکراین د پاسه د مالیزیایي الوتکې د ویشتلو او د فراري روسیې الکساندر لیتونینکو تر وژلو پورې د روسیې خبرو په پرله پسې ډول یوه اشنا بڼه درلوده. د دغو پیښو سندره تل یوه ده. روسیې تل ویلي دي چې په دې پیښو کې لاس نه لري، خو هیڅوک یې نه مني. دا روسیې لپاره د امریکا یو پخواني سفیر مایکل مکفال دا سینا استماعي غونډې ته ویلي دي چې دغو بندیزونو د روسیې اقتصاد ته سخت زیان رسولی دی، خو پوتین یې له خپلې لارې اړولی نه دی. دغو بندیزونو پوتین لا دې ته نه دی اړ کړی چې له سوریې یا اوکراین ووزي او یا زموږ پر خلاف تبلیغات ودروي. د بریتانیا د امنیت وزیر بن ویلس دا مکفال په څیر نظر لري. They seem by their response today د هغوی نننای جواب څرګندوي چې د خپل لارې بدلول نه غوړي. د یوې وروستۍ غونډې په ترڅ کې پوتین له خپل فنلنډي سیال سره د امریکا بندیزونه بې مفهومه وبلل. موږ هیله کوو چې زموږ امریکایي انډیوالان به په پای کې احساس کړي چې دغه سیاست هیڅ ګټه نه لري او موږ به ګټوره همکاري پیل کړو. خو زیاتره امریکایي او اروپایي سیاستوال یې نه مني. خغلی مکفال وویل ځینې وختونه بندیزونه په تیره بیا معنوي جزا په دغه برخه کې د غیر قانوني اعمالو په مقابل کې ښوي، حتی که د پوتین په چلند کې بدلون هم رانولي. ویلس وایي معلومیږي چې د بریتانیا برعکس د روسیې حکومت د خپلو خلکو پروا نه لري، خو چلند به یې بې له جزا پرې نه ښودل شي. موږ به دې ته یوه نوې لاره ولټوو څو هغوی پوه شي چې بریتانیا او نړیواله ټولنه د هغوی چلند نه زغمي، خو موږ به د بدماشانو په څیر عمل ونه کړو. بریتانیا او امریکا دواړه د دې لپاره په روسیې د نویو سختو بندیزونو لګولو غور کوي چې د نورو هیوادونو له حاکمیت سر کړوي. تاج امینیار، داشنا تلویزیون، امریکا غږ.